زموږ په برخه کې خاص اغزي خرجې خوري خاص جنغوزي چې راسي زلزله مځکه غرونه لړزوي افغان که متحد سي بیا ملکونه لړزوي زموږ سره چې جنګیږي زموږ په شان دي به خاورې کیږي وجود مې د جهان لوړ قوتونه لړزوي تاریخ مې د لیکوال دواړه لاسونه لړزوي اواز مې د دشمن کمزوره زړونه لړزوي زموږ سره چې جنګیږي لا تر جیبه رنګ زردیږي یو زلمی مې د جهان لوړ قطارونه لړزوي زموږ په برخه کې خاص اغزي خرجې خوري خاص جنغوزي چې راسي زلزله مځکه غرونه لړزوي افغان که متحد سي بیا ملکونه لړزوي زموږ سره چې جنګیږي زموږ په شان دي به خاورې کیږي وجود مې د جهان لوړ قوتونه لړزوي تاریخ مې د لیکوال دواړه لاسونه لړزوي اواز مې د دشمن کمزوره زړونه لړزوي زموږ سره چې